مع بعض في قيصر السوكم نحو ديرة ويشوف البتشي خفا كيغا مزويا دا هر ستا دا خفل اللاس سر اكلي كتاول موبيل نوي روڑي او تا دا دولت شوق نوي كلي نرن بدا خذهم ستا خذوا ستا بي منل ابا ما خواهي لزكا موبيل روڑو چې زمونږ دا غریبي و پی ختم شي بچی غریبی خودی پی ختم شوا خور سره دی سکونم ختم شو د زړه پر رنز باندې اخته شوی واقع خبره ده چې سکون په دولت کې نشته دولت تیر دی او خوشحالي په کې نشته بچی اوس دې سمه خبره وکړه دا ښځې داسې ښځې چې خاون سره دولت نی نو بیا کور کې مخوخ نی او چې لا بیا ښځې دولت ګټي پیسه ګټي نو د خاون نه نوکر جوړ کی او د نوکرانو په نظر ورته ګوري او لکه څنګه چې ما ته ګوري بابا د دې اخري خل دا دی چې دا ښځه زه پرېږدم نه مې داسې دولت په کار دی بچي او څنګه کوه داسې ونه کې بچي نه پوه بشي بچي پوه بشي گزاره کوه خیر دی کمق نه ده کمق نه ده بچي دا حالت ټکې ونه کې پورې په دې ټکې باندې خدای پاک هم خفه کېږي راځه بچي حوصله کوه وي عبدالرحمن نن ښکاري دی وړو ته پکې وګوره څنګه منډې را منډې وي هوا د وړو نن اختر دی عبدالرحمن نشته نو څوک سایکلې چلوي او څوک بوټو پسې هلو هلو وعلیکم السلام څوک خبرې کوي داسې کار وکړه چې زموږ د دې جلال هوټل یو اشتهار دی ولې نه جوړ به کړو دلته دا براله په څو کې اسې خو زه د اشتهار 5 لک روپۍ اخلم خو تاسو نه به 3 لک روپۍ واخلم زه بس ما ته منظوره ده راشه ټیک شو زه کپړې چینج کوم درځم اشتهار هم پکې شو الله نو بس بیا دا ته به وونو څوک راته ګاډي ماریم نو درینو بیخ او بنیاد یو باسی اخیر آجی پولیه و سره ماله بیدگی پولیه را کدیمی وای زوانه لاده دلوال شوی چه زما زوانی و نوزه با بولو تا پا هوا ختم پا یو کش پا ختم اوز می نملا کار کئی او نمیسترگی کار کئی آجا خدا یانو بابا بریکینه لگی بچا بریکینه لگی تابو پر پچ پچی کلی وا تلونجی بابا د سپی بچو وای خدایا دې دې بیا څنګه چې کلواله وباسي پیرا د ما تا کلا شو ګر دې چې کور یې راو رسید ماشا الله ماشا الله نو او نو په دم ټوب کې خوري دې پیسې دا وګوره څنګه بنگلې جوړه کړې ده
په پردي کور رادنه شوم اسه دا خو ډېره لویه بنګله ده په دې میلادي تکتاک کښې به دومره پیسې یو وایي روپۍ ګوله ځان دې په شرمونو شرمو یا بچي ټیک ته دولت خو دې وګټه پیسه دې مو ګټله خو عزت دې خاورو ته غزار کړه پوهېږه اوس خود سره خبرې کوم خدایه نو زه په دې پولوس خطې شم وګوره بس یې پیسه خبرې کوي پیسه یې که نه نو هر څه دي په دې کور خو سم خزان راغلی دی روپۍ ګوله یا روپۍ ګوله کوم ځای ناستې دې کور کښې خو هر څو ښکاري نو څه چغې دې جوړې کړې دي اوفو یو ګل رحمان کور نشته نو کورونو ته خیرمارا رادن نه شو نه ته ته خیرمار ښکارمه زه خیرمار نه یم زه د دې کور مالک یم ځان پوهېږه خیرمار به دې پلار وي خیرمار به دې خاندان وي زه خیرمار ته ښکارم زما نوم عبدالقدوس دی د پلار نوم مې پانوس دی او د نیکه نوم مې پرپوس دی ځان پوهېږه او خدایه پاکه دا څنګه نومونه دي ټول کوسو کوسو لږ سخت نوم خو به دې ځان ښودی و که نه دا پخواني نومونه دي اوسني نومونه سي جیمي پیمي جیمي دا پخواني خلکو به خشته خشته نومونه ږدله الله دې له سره خلاصه کړه او په دې سر دا لوبټه ولې راکړې پسه لوبټه واچوه چې مچران به راغلو نو زنانو به په سر لوبټې واچولې او یو طرف ته به کېناسته په سترګو دې ورپورې چې زه تا ته ولاړ یم او په سر لوبټه ناستې نیچ ومه لوبټه دا زما کور دی زه چې څه غواړم هغه به زه کوم او ته څوک یې چې ما ته دونه خبرې کوې آیا خدایه زما دې په توبو توبوي د اوسنو ښځو د سترګو نه نه وتلی دی او چې کومه ښځه په ټیکټاک راشي او په ټیویانو راشي نو د هغې نه خو مطلب بیا دې تمه ګرانه ده که نه دا مې ته په دوی چې په سر لوبټه واچوه زه زما د کور همدا زما کور ته راغلې دادا سلام علیکم وعلیکم سلام ډیره ښه مسله ښځه دې کړې ده دا د مشرانو په تمیز باندې نه بېږي دا دې ما سره کومه لهجه استعمال کړه ولې راته خیرمان وي چې نه دا زما د خاندادا دې ته سره خوله سمه خوځوه د خاندادا دې پېکه چې ما سره په سمه خوله خبرې کوي د ده ما سره د خبرو سویمه ده بس دا زما نیکه دې خوله سمه خوځوه دا د خاندان ما سره څه کار نشته دا زما کور دی او زه چې څه غواړم هغه کېږي ایا خدایا وای بچی په شرمونو مو شرمولو ما پټکې خو م رانه خورو ته غزار کړه قلندره چې په ټیکټاک راله که نه ما د مشرانو ادب نشته دېږي دا راته ووه چې پلار دې کوم ځای دي پلار مې هغه کمره کې اوده دی رانه چې ورشو شرماران به مو سره خوشي چې سړی لږ مالداره شي زه د دې خپلې یم او زه د دې خپلې یم آیا خدایه زما دې توبۍ پلار خو دې سم خوبونه کوي ورور دې اوري غمدر دې نشه یاده که روپۍ ګوله پیسه به منه بابا پاسه خاندادا راغلې دي سلام علیکم خاندادا په خیر علی راځه ما سره نکټ کې کېنه که نه نه کېنه مې سره روپۍ ګوله ته خو ډېر بې خونده سړی وکړه دي ستا لینګور ته نه په ټیکټاکونو باندې را ځي او دا ځان ښي را ښي لوبټه قدې نه پچري ته ځان ته سړی وې ما خاندادا څه وکړم زه خو ډېر مجبور یم زه ورته څه ویم موږ خو ورته ډېر وي خو هغه مه نه کېږي نه نو ټولې مه دې تا ته وکړې خاندادا مزیې کم دي بس صرف خرو او سکو لکه نو غرانو شان وخت تېرم روپۍ ګوله زما زوی زه دې پېژنمه ویم هغې ته ځکه څه نه شي ویلې چې لوټونه دې لګېږي خو په خاندان کښې دې زما چمله خاورو ته ګزاره کړه اوس دې سپېمې لاندې سپرم نه کړي په دې کټه دې ورپورې ته خبره ته نه شي کولې دا څنګه ته د دې کور مچرې کوټه کښې وته ونیسه دې ځمکې ته یې ووهه خاندادا بابا مې ټیک وي هغې ته ما ډېرې ویلې خو هغه دا ټیکټاک نه پرېږدي او خاندادا ټیک وي خود سره شوې ده د خدای په انصافه بس کښې دا دېږي دي که نه
منیکا بس کې سوال د تبکی کوم چې د انګور دي د دې حالت غلط نه منیکا تا به در سو پوری گیږي په خپل خو پستر ګلون دي چې د کوډا کې نه دي نو زه خو بینم کنه پکا حدا ختکی ابا اخاندا او به مکینا ا اویز بدل چیروړي چیوس کتواله بچیوس نسکه مستا دا بی غیرتا دا کچه زبستا دا چیز کما ویمارا ملا جا کزستا پا دی پور کی میتار چما پیر پیر تو خوکی خونا کنا خاندالا اب ایسا بچی دما دا اپنا ہمیر زیاد زیگی دی زبچی دیگی دا پورو سر لاش پیر پیر زان سر دی چیز سنبال کا یو انگور دی زمانے کا اب مطا خونا تینا اخبرا کزا نکی تماؤنی تینا جی تماؤنی لیبتار رنی دی دا خپل خدای دې زما کا اخو روند دي نه خو خاله دې روند دي به غیرتا کله دې روند دي نفس کما ته یې لارم هغه ستړي مې دې مستا کا بلا دې نه دا زما خو هر په کا به زوستا ته څنګه ویم زه ډیر مجبور یم دا دې راته څنګه کولای یو کولای کا کنه دې به ونه دې دا خدای دې تا په ما کې اجازه خدای یو کای دې ځابل خدایا زمان دی تو بی اخوا بغر غد ورنو پاکی بنا مزید کم دی بلوٹ سا دو سا علا خدایا نو تو شرمیگی نه چی تا پا دی موبیل چوبیس گینتی با تا چوبیس گینتی با تا ششنیگی دا خدای بینسا پی تا خود پختانه خده بریلا دادم تو بسته شرمونو دیو شرمون عزت خدای علا خورو تا خدار که بسته کنه تا ما سر خبرو سکار نیشتا بودا نیشتا زما دا کورنا چی نیه خوله سما خوزا با خوله دی سما خوزا یا بچی دا دی خوله دا کنگور نبار دا دا دی نهایا ایزت غیرت دا دی دا خوله نتل دی تی یا وقت دا تکتاک و تروا دا کنه نو اغی خو قام طول و چرمان خو زی دا سرسم و چرمان دا اغی پا شرم و پا حیا کرنی تزویا وای خدایا نو خدایا چه تکتاک رات لی او عبدالقدوس که زمکی تا دوب کری وی نو داروز بمی نلی دا ای تو نالا چو ستا پا زوانه تا اللہ دی بی خوب آسا دارم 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 بودا زشا بدا کن مازوی را لو خوڑل پیتو پوتو بار بار را پسی این خطی دی بابا خفا نشی تیرا خود سر خزمی دا چام پکی عزت نشتا دا حس پا تاسو کی دی بچی که تاسو سیوه کنن دا خزی بس خود سری که دی کمسو که والا گوتی واچه او دی زمکی ری رو ولی یو خبر تا بچی کوما که دا خدا دی سمگا که میزد دی بودی زی زر دا ما دی تو بیستا سو کورتا چه منیم نو چرا نشه بابا چه خودی اونس کلا خدا پیسی والا دا پیسی دی زن سر سمگال کا زبطانو زر رو پیخلم دا حرام پیسی دی ستاسو دا کورو ببم زنسکم زبا پا دی حرام پیسو بانده جیرم یا چیسکم یا با پی دوری اخلم خودی دی نکی دلوگی با مرشم خو ستاسو دا کور پیسا او اوبو تا بالات نکم زن سر سمبال کا زبا ستا پیسی اخلم بل بند کا به ما سما دا چی نادونه او نو دیده نا بنده خواگه و لگیده ویم تم پا ما دیر خو لگیده
ډیر درن خوګ سړی وای یو ما کوجو باندې شوما چې دا خوګي خوګي خبرې دې درځه دا وکړي نو دې درا باندې خولګی دې که خپکیږي واده خو به دې نه کړي نه ډیر راته مو ګوره د نظر مې نه کړي نه زه خو لا پیغله یم اوس یې لا به یو کم پنځوس ته کړم او نو د یو کم پنځوس نه کنه که د یو کم سلو کالو شي کنه او خوښه دي نو د واده په دې بندن کښې به مونږ ځانه ځان لا یوځای کړو کنه زما دې سپینې ګیرې پسې مه ځه زړه مې ځوان دی او کوم خوانوان یې زه به ترور سره لږه ورځم ښه ځه تا بیا به که خېدې ملاقات وي او یخه مې ژه ماشاءالله میربزون ډېر خوږ نوم دې دي بیا م په جیب کښې له شلو بیم ته ګیندر کړې به مې وي څه خیر خو دا کره شو بیا به رالهچرته راشي خدای کو زړه ښه مې در نه کېږي خو څوکمه مجبوري لویه لار ده څوک ونیوېږي ښه ځه هلته نه هتور مې رنځه